الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، زما محترم ومعزز مسلمان رونو دروجي متعلق فرضیت باندې څه دلائل د قرآن کریم نه او دا حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه چې موږ کوم یو حدیث بیان کو. دې وخت سره یو حدیث بیانو، هغه حدیث چې عظیم شان حدیث دی او په دغه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو کس راځي او تپوس نه کوي او بیا په اخر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دغه سړی چې کوم دی دغه سړی ته بشارت ورکوي، هغه زیره ورکوي. د څه شي زیره ورکوي؟ د دې زیره ورکوي چې دی چې کوم دی دا کامیاب دی او دغه شان چې کوم دی دا کومه خبره چې کړې ده که دی رښتیا وي دی چې کوم دی دا اهل جنت والا نه دی. اوس راځه حدیث بیانو او دغه حدیث دلالت کوي په فرضیت روژه باندې چې روژه دا یو رکن دی د ارکانو د اسلام نه، یو فرض دی د فرائضو د ارکانو د اسلام نه. اوس دې وخت سره چې کوم حدیث موږ بیانو، هغه حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیثونه چې د هغې روایت صحیح بخاری کړی دی. حدیث داسې دی، امام بخاری ذکر کوي وی ان اعرابیا جاء الى رسول الله صلی الله علیه وسلم، یو سړی بانډه چې د بانډې نه رالی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته، یو بانډې والا چې د بانډې نه راغې هغه بادی نه رالی د غرون نه رالی چې کوم دی ابادی له، او دغه سړی چې دی راځي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، هغه صحابي دی چې کله راځي دغه باندې علامات ته سفر دي، ځکه چې یو سړی د بانډې نه راځي د غره نه راځي ویښتان به چې کوم دی هغه دوړې غبار ورباندې پروت وي، په کپړو به غبار وي، کپړو باندې به چې کوم دی دوړې وي، نو دغه یو صحابي دی یو بانډه چې دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راځي او څه تپوس ته نه کوي. لومبنی تپوس چې کله رالی ان اعرابيا جاء الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثائر الراس فقال يا رسول الله، دغه باندې چې راغې او اختانې ګډ وړو بګنو شویو ته پوسیو کیا د الله رسوله یا نبی کریم صلى الله عليه وسلم اخبرني، ای ما ته د دې خبرې چې کوم دی علم وخایا، ما ته خبرداري راکه د څه شي، ماذا فرض الله علي من الصلاه. الله اکبر، یو سړی مسله باندې نه پوهېږي، لاړ شه کینه تپوس وکه، مسلې تپوس وکه. دی راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د الله پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ما ته باندې الله مانځه کې څه فرض کړي دي، ما ته چې کوم دی هغه څه وخایا د مانځه نه چې ما باندې الله د هغې کول فرض کړي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الصلوات الخمسه الا ان تطوع شيئا، تا باندې الله رب العالمین پنځه وخته مونځ فرض کړی دی او دا غیره که تا سوا مونځونه کول چې نوافل دي نو هغه کولی شي، خو لیکن پنځه وخته مونځ په تا باندې الله فرض کړی دی. بیا ورته فرمای اخبرنی بما فرض الله علی من الصیام، یا د الله رسول صلی الله علیه وسلم ما ته هغه څه د روژې نه وخایه چې ما باندې د هغې روژې نیول الله فرض کړی دی. داسې تپوسونه کوي، داسې خلاصه تپوسونه، ټنګېدلې تپوسونه، او بیا جواب څوک ورکوي؟ هغه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې الله ورته وحی رالېږلې ده او دغه شان هغې د وحی نه خبرې ورته کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي فقال شهر رمضان الا ان تطوع شيئا، د ټول میاشت روژې به نیسي او که چېرته نفلي روژې دې نیولي نو هغه ستا خپل اختیار دی. په ټول کال کې یو میاشت روژې نیول، په ټول کال کې کامله میاشت روژې نیول، او که یو سړی چرته نفلي روژې نیسي نو هغه چې کوم دی که نیسي نو هغه نیولی شي، هغه په هغه باندې فرض نه دی. دیم بیا نه پرېږدي، بیا فرمایي
فقال أخبرني بما فرض الله عليه من الزكاة. يا دل رسول صلى الله عليه وسلم ما تحكم وخيا چكم تزكاة ولكيكي ما باند الله رب العالمين پا زكاة ورکول كسپرس کرده دي آغرات وخيا. نو نبي كريم صلى الله عليه وسلم تفرمائي فقال فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام. نبي كريم صلى الله عليه وسلم تا أغتي كم مسلمان باند واجب دي دا غيا دا كول شرائع الإسلام وتأو خدل چه دا روجة دا دا زكاة دا حج دي دا طول أحكام وتبيان كل. نبي سفر ما يقال والذي أكرمك دغه باندې چې کوم رالې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ته پوسونه وکړل دغه صحابي جلیل قدر صحابي چې هغه د دین باره کې چې کوم ته پوس کوي هغه ته څه فرمای یو ولذي اکرمك لا تطوع شيئا لا تطوع شيئا. دغه خلق ډیر مخلص خلقي هغه خلق چې په یمین یسار باندې نه پوهیږي په چل ول نه پوهیږي اغه ته فرمای وی د الله رسول سره وی قسم دې په هغه رب باندې چې کوم ذات تا ته عزت درکړې دي او تیر علی ګلی په وحی باندې وی زبا چې کوم دې زیتوال چې کنه نوافل نوافل نکوما نه پدې کې زیتوال کوم چې کوم تا ته تاسو ماته اوخدل ولا انقص مما فرض الله علی شیئا او نه به چې کوم دې پدې فرائض کې سو کوم والے کوما. یا د الله رسول صلی الله علیه وسلم اغه فرای چې الله ما باندې فرض کړی دي نه په دغه کوم علیکم انه به کوم دی زیات عمل کوم په نوافل کې. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه صحابي ته سفر مای افلح ان صدق او دخل الجنه ان صدق. الله اکبر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای افلح ان صدق دا انسان په دنیا او آخرت کې کامیاب دی. دا انسان چې کوم ته پوس کوونکی دی او د علم باره کې د خپل احکام باره کې تپوس وکړه افلح ان صدق دا انسان ډیر کامیاب دی که دی په خپل خبرو کې رښتینی او دا ویل چیرې دی جنت داخل شو ان صدق دی چې سوویل او په دې کې دی صادق رښتونی نو دی چې کوم دی د اهل جنت جنت داخل شو. رونو دا یاد ساتئ چې یو سړی کله د الله رب العالمین حکم ومني او په رضامندتیا باندې ومني او په هغه رضا باندې دغه عمل وکړي نو الله رب العالمین په هغه ډیر خوشحالیږي. او کله چې انسان د الله په حکمونو کې هغه پوره والی کوي او بیا د هغې سره نوافل نیسي نوافل دا چې د روجې نوافل شو روجه ونیسي فرضي روجه د هغې نه وروسته چې کوم دی سته شوال روجه ونیسي رمضان نه دی راغلی رمضان نه مخکې د شعبان روجه ونیسي دغه شان روجې میاشت ختمه شوه شپږ روجې دې ونیولې د شپږو نه وروسته بیا چې کوم دی هغه د ګل ورځ او د جمعرات ورځ د پیر ورځ او د جمعرات ورځ یوم الاثنین او یوم الخمیس روجه نیول او بیا دغه شان په هره میاشت کې دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه ایام البیض دا روجې دې ته نوافل روجې ویل کیږي دا نفلي روجې دي دا ثوابي روجې دي دا مستحب روجې دي دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت طریقې روجې دي په دې باندې عمل کول دا نوافل دي. اوس په دې فرضي احکامو کې نقص کول کموالی کول په دې باندې انسان بېته چې کوم دی ځان باندې ظلم کوي. ظلم څنګه کوي چې تا باندې الله روژه فرض کړې ده تا باندې الله مونځ فرض کړی دی تا باندې الله حج فرض کړی په هغې کې چې کوم دی کموالی کې په هغه طریقې ادا کې چې کومه طریقه باندې الله تا ته ویلی ته په هغه صحیح طریقې نه ادا کې. نو دې وجه نه هغه فرضیت د روجې چې الله رب العالمین په موږ او تاسو باندې مسلمان باندې د هغې روجې نیول الله فرض کړي دي نو دغه روجه نیول
دا د مسلمانانو باندې فرضیت حکم دی او چې کله روژه راشي نو بیا مسلمانان له پکار دی چې دغه مسلې بیا زده کړي. زموږ د خلکو مصیبت دا دی، زموږ د مسلمانانو یو لوی عیب دا دی چې یو حکم مني خو لیکن د حکم علم نه زده کوي. یو سړی چې کوم دی مونځونه موږ او تاسو کوو خو لیکن د مانځه په کیفیت باندې نه پوهېږو چې دا مونځ مونږه کوو دا کومه طریقه باندې مونږه وکړو، دغه طریقه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دغه دا او کنه ده. دغه روژه مونږ نیسو چې روژه کې الله رب العالمین مونږ باندې څه منع کړي دي او څه حکم راته کړي دي او دغه روژه په څه باندې ماتیږي او په څه باندې د هغې ثواب زیاتیږي. د دې وجنه امام بخاری یو باب دی چې العلم قبل القول والعمل، دا خبره چې یو مسلمان کم یو علم کم یو عمل کوي د عمل کول نه مخکې چې کوم د هغې عمل دپاره علم زده کړي، چې علم دې زده نه وي نو بیا به چې کوم د عمل په څه باندې کوي. د دې وجنه د حج دپاره چې کوم مسلمانان حج له تل غواړي نو هغې دپاره د حج مسایل زده کول پکار دي. یو سړی چې کوم دی دغه شان یو سړی حج نه راغو حج وکړو حج نه راغلو بیا د دپاره څه کول پکار دي چې د دې حج څنګه حفاظت وکړي. دغه شان روژه نیول د روژې احکام، زکات ورکول د زکات احکام، کلمه ویل د کلمې چې کوم د مقتضا چې کلمه زموږ نه څه غواړي. وروڼو د هغه مسایل دي چې په دې مسایلو باندې مؤمن بنده باندې دا فرض دي چې دا مسایل زده کړي او که چېرته دا مسایل زده نه کړي نو دغه مقصد به چې کوم دی هغه نه پوره کیږي په کوم مقصد دپاره چې الله رب العالمین دا پیدا کړی دی. وجه دا ده چې یو سړی روژه نیسي چې کوم دی هغه روژه نیولې ده خو د روژې اجر او ثواب نه خبر نه دی چې په دې کې څومره اجر او ثواب دی، د کوم وخت نه نیولی کیږي او په کوم وخت کې روژه ماتیږي. دا ټول داسې مسایل دي چې دا مسایل دې سره تعلق ساتي. نو هر یو رکن د ارکان د اسلام نه هغې دپاره چې کوم دی علم زده کول دا فرض دي. دې وجه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې العلم فریضة علی کل مسلم، هر مسلمان باندې علم کول هغه فرض دي. دا علم بیا چې کوم دی علما په دوه تقسیمه کوي، یو هغه علم دی چې هغه فرض عین دی، چې هغه علم دی چې هغې باندې ته خپل 24 ګنټې تیرې نه د هغې احکام به زده کړې، او یو علم فرض دی چې ځانه شیخ الحدیث یا شیخ القرآن جوړي او دغه شان چې کوم دی هغه ته مزید علم کول غواړي نو دغه علم ځان له شی دی، او هغه چې کوم فرضي علم دی هغه به ته زده کړي چې خپل هغه خپل زندګي ورباندې تیری. الله رب العالمین دې موږ او تاسو توفیق راکړي چې علم زده کړو، عمل ورباندې وکړو او بیا خلکو ته وښایو. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.